یو د جګی ونی قوي اندام خاون هم راپورته شو، لاس په نامه ودرېد. زلمی ورته وویل، هلکه دا د جنرال صاحب دوست دی، دا په عزت سره پېښور ته ورسوه، خو پام کوه چې خفه درنه نه شي، که نه خیر دې نشته. سړی لاس په نامه کېښودو چې جی صاحب جی صاحب وویل. منډه یې کړه، یو موټر یې راوست، په چټکۍ سره راکوز شو. شاتني دروازه یې خلاصه کړه، د موټر وروستي سیټ کې کېناستم. زما په لارښوونه یې په فقر آباد کې موټر کوز کړم. په دې پرمختګ زه او انیتا ډیر خوښ شو. اوس نو زموږ لپاره د هر رنګه فعالیت لاره پرانستل شوه. سبا ته د کمیشنری دفتر ته ورغلم. د کمیشنر ګلزار خان پوښتنه مې وکړه. یو پیاده راته وویل، صاحب په دفتر کې دی، خو ستا لیدل ورسره ناشونی دی، د هغه لیدل رئیسانو ته ګران دي، پاتې شولا ته. ما ورته وویل، یو ځل یې دفتر راوښیه، بیا به سره ګورو. سړی د دریم پوړ په خوا راته لارښوونه وکړه. زه هم په هماغه زینه پورته شوم. کله چې د کمیشنر د دروازې ته ورسېدم، هغه ځانګړی شیور چې جنرال راته ویلی وو، هغه مې په پیاده ته وویل. هغه دننه نووت، په ډېرې چټکۍ سره بیرته راووت، لاس په نامه ودرې. راته یې وویل، جی صاحب دننه ستا په انتظار دی. دننه ورننوتم. صاحب اوچت راپاڅېده، راغاړې ووت، له لاسه یې ونیولم، د څنګ په څوکۍ کېنولم. په لږ وخت کې د مټیانو او شودو نه ډک پتنوس مې په مخ کې کېښودل شو. د چای څښلو نه یې پس راته وویل، جی امر کوئ. ما د کاغذ پاڼه ور وښوده. سړی چې کاغذ ته وکتل، یو زنګ یې کېکاږه. هغمغه د دروازې پیاده راننووت، کاغذ یې ورکړو ته وویل، دا واخله. خزانهدار غفار ته ووایه له پیسو سره همدلته راشي. په لږه شیبه کې خزانهدار راغی، له ما سره یې جوړ تازه وکړه. راته یې وویل، د جنرال صاحب دوست یې. کمیشنر د سر په خوځولو د هو ځواب ورکړ. هغه یو کتابچه په مخ یې راته وغوړوله. راته یې وویل، صاحب دلته دې ګوته ولګوه. په ځانګړي ځای کې مې ګوته ولګوله. سړی له بکس نه دوه بنډل روپۍ راوویستې، رایې کړې، پیسې مې واخیستې، په جیب کې مې کېښودې. یو کس بل یې راوغوښته، هغه ته یې په اردو ژبه څه وویل. بیرته لاړه. لږه شیبه پس یو بل کس راغی. راته یې وویل، جی فوتو لري؟ ما ورته د سر په خوځولو سره د هو ځواب ورکړ. جیب ته مې لاس کړ، له کتابچې نه مې دوه عکسونه ورکړل. سړی عکسونه رانه واخیسته، د نوم د پلار نوم او ولایت پوښتنه یې رانه وکړه. بیا یې د کور پته رانه واخیسته. له هغې وروسته کمیشنر راته وویل، جی اوس تللی شئ، په پیسو دې پام کوه، دلته هر رنګ غله شته. د راشن غم مه کوه، هغه به دې کور ته در ورسي. ستاسو په شان خلک د موږ ډیر خوښیږي. هر کله دې چې زړه وي، زما دروازه دې په مخ پرانستې ده. له دې ځایه مې خدای پاماني واخیسته، سیده د کور په خوا لاړم. انیتا له دې بریالیتوبونو په جامو کې نه ځایېده. یوه ورځ مې په کور کې ناست وم چې د وره زنګ وترنګېده. کله چې بهر ته ووتم، یو سړی او یوه ښایسته ښځه ولاړه وه. روغبڼ مې ورسره وکړ. دوی راته وویل، ستا په پته یو راشن جوړ شوی، موږ د کمانډرۍ کسان یو. دا راشن در واخله، سبا ته د کمیشنری مخامخ سړک نه پورې غاړه د نار نه اخوا کمانډرۍ ده، هلته راشه، تا ته به یې څو مواد درکړی شي. خلک راڅخه رخصت شو. سبا ته ټاکلي ځای ته ورغلم، هلته همدغه سړی ولیدم. راغاړې ووته، لاس یې ونیوم، سیده یې کمانډرۍ ته ورستم. ورته یې وویل، جی دا هغه کس دی چې پرون مې کور ته راشن وروړ. دا د کمیشنر ځانګړی دوست دی. کمانډر له ځایه راپورته شو. جوړ تازه یې راسره وکړه، راشن یې راڅخه واخیسته. په انګلیسي ژبه یې څه لیکنه وکړه. یو بل سړی ته یې وویل، دا درسره بوځه، ښه پنځه سره ټول لیکل شوي توکي ورکړه. هلته شپږ ښې کمپلې، څه توشک او بلستنې، څو دانې پلاستیک، سترنجۍ، غنم، غوړي، وریجې او ورسره څه نور توکي راکړه. په یوه کراچۍ کې مې له کمانډرۍ نه وویستل. بهر مې یو سوځونکي موټر ونیوه، تر فقیر آباد یې ورسولم. دا توکي مې د انیتا په مرسته کور ته ننویستل. په هغه ساعت مې له دوکانه جنرال ته زنګ واهه. ورڅخه مې ډېره مننه وکړه. داسې مې ورته ور وښوده چې دې مرستو له ډېرو ستونزو وژغورلم. ورته مې وویل، جی که تا زحمت نه وي، یوه شپه موږ ته عزت راکړه. جنرال سره ومنله. تر دې وخته انیتا څه ناڅه پښتو او اردو ژبه زده کړې وه. نور نو زما له لوړ پوړو چارواکو سره راشه درشه او کاروبار شو. قدم په قدم خپلې موخې ته ورنږدې کېدم. انیتا هم دوه درې جنرالان د خپل دام لاندې راوستي وه. هغوی د انیتا لپاره هر رنګه قربانۍ ته تیار وه. زما کور یې له فقر آباد نه بوته، ځکه دلته حزبیان ډېر وه. پاکستاني جنرالان هم له حزبیانو وېرېده.
تل بای ویلی پا دانورو گندونو پروا مسادا خود ده حزب لمشر او کسانو ازان سادا لادن خطرناک خلق دی چی دوی پا چا پوشی بیایی خنشتا اغوی پا مگا لوی جنرالانو هم پروا نسادی مگا چکل ده حزب لمشرانو سر مخکیگو پا زانش پا کلمی وایو زما کوری ده نوی هده نلگ کتا یو پوزی کام تا نجدی بوتا حال تا یه ایوڈی رخا خیستا بنگلا راکلا هغه زاید خا دا من زای و زکه حال تا طول پوزیان پراته و نور زموگ دا پاس پز رکی زای مندلی و یو اشپا پا کور که ناسوم دا بی بی سی راڈیو دراغلو نیکون پرگرام می چاره چی بیا دا مسکاو نا دیوی پیغلی پنم یو لیک پور شو ما بدا پرگرام پا ټایپ کې ثبت کرد کله با می چی لیک تل شفر نراویستا ما تا پا کی قمنده شی و چی تا یو زل اسلام آباد تا دا شوروی سفارت تا ورشا سبا سهار وقتی اسلام آباد پا خواهو خوزیدم دا ورزی دری بجی وی چی اسلام آباد تا ورسیدم دا بریکنا دا سامان خرسول دکان تا لالم زان تا می دا بریکنا والا خولی جامع انور دا ورتیا ور سامانو نو پیرل زان نمی و پختل د بریښنا مامور جوړ کړ د شوروي سفارت ته ورغلم پهردار ته مې وویل د موږ دفتر ته زنګ وهل شوی و چې د سفارت بریښنا خرابه ده پهردار دننه زنګ ووهم یو روسي مامور راغی هغه ته مې غلی صفر وویل هغه دننه لاړه لږ شیبه پس پهردار راغی غږ کړ چې راځه دننه لاړم پهردار راته اشاره وکړه کله چې سفارت ته ننوتم استخباراتي مسؤول سره مې وکتل له هغه سره له خبرو وروسته سفیر ته ورغلم له هغه سره مې وکتل دا ځل یې ډېر توپیر درلوده سفیر راته وویل دا ځل دنه دی د نور وخت له دندې سره ډېر توپیر لري په دې کې ډېر خطرونه لري کیدای شي چې ځان هم بایلي خو که بریالی شوې تا ته په مسکو کې یو ښه کور او د ژوند لپاره اسانتیاوې برابرې شي تا د مسکو اصلی اوسیدونکي په توګه هلته اوسېدی شي کوم امتیاز چې یو روسي ته ورکول کیږي هغه به تا ته هم درکول کیږي پنځه شپې مې په سفارت کې تیرې کړې په شپږمه ورځ یې راته د تلو قمنده راکړه د پیسو یې راته وویل هغه به کور ته در ورسي جنرالانو د پوستکي لاندې اوسه د اړتیا وه نورې جنکۍ هم درلیږم خو خپله دنده په ډېر پام سره پر مخ بیایه که تا لومړی نفر له منځه یوړل دا به د مسکو لپاره ډېر ښه خبر وي دا هغه کار دی چې روسانو له 200,000 لښکرو هم ونه شو کړی زموږ مشران په دې خبره ښه پوهېدلی چې تر څو دا نفر ژوندی وي زموږ د نړۍ نیول ارمان به له خاورو سره خاورې شي اوس ته ووایه چې دا لومړی نفر به څوک وي ما لږ فکر وکړ ورته مې وویل چې یا به رباني وي او یا به سیاح ما ورته وویل رباني د تاجکستان له خلکو سره قومي او ژبنۍ اړیکې لري هغه کولی شي له آمونه اخوا ته څه ستونزه راولاړه کړي نه دا خو نه دی ځکه دی دومره توان نه لري چې دا کار وکړي سفیر وویل بیا مې ورته وویل که دا نه وي نو سیاب خو ضرور ده ځکه سیاب په عربي نړۍ کې یو پیژندل شوې څیره ده بل دا چې د الاسهر پوهنتون نه فارغ شوی هغه هم پوهه لري او هم نړیوال ملاتړ د وش کو یو لی په لږ وخت کې ډېر لوی ګوند ځان ته جوړ کړي سفیر وویل نه دا هم نه دی ځکه دی د کمونیزم او امپریالیزم تر منځ یوه ګډه څیره ده دا د سکې دوه مخه ده د سرخي پله له زندان نه موږ راوویسته در تورخم مو راورسه او بی بی سي ورته شخصیت ورکړ امریکا ورته هر رنګه امکانات برابر کړ دی هم د لومړي نفر د کمزوري کولو لپاره ګمارل شوی دی باطل ورسره دښمن وي او په مخالفه جبهه کې به ولاړ وي بیا مې ورته وویل که دا نه وي نو څوک به وي سفیر راته وویل د تګ په وخت تاته یو لیک درکول کیږي کله چې پېښور ته ورسېدې او بیا خپل کور ته لاړې بیا به دا لیک پرانیزه وایي ولوله تا ته به هر څه معلوم شي دا هر څه له تا سره شریکوه په اومه ورځ د لارښوونو سره سم یو لیک راکړ شو هغه مې واخیست په ډېرې چټکۍ سره له سفارت ووتم یو ټیکسي موټر مې ونیوه تر هډې پورې لاړم له هغه ځای په یو بس کې تر پېښوره لاړم له څو ساعته مزل نه پس په نوي هډه کې موټر راکته شوم یو رکشا مې ونیوه خپل کور ته راغلم انیتا لږ څه په غوسه وه ولې د دومره وخت تیر کړ ورته مې وویل ګرانې دا خو د ما د واک خبره نه ده دا د نورو خبره ده چې څنګه دنده راسپاري څه راسپاري چیرته یې راسپاري ولې راسپاري شپه راغله نور مې طاقت ونه شو ژر مې لیک له بایک راوویسته پاکټ مې وڅېره لیک ترې واراوویسته کله مې لیک لوسته په یوه ټیکي کې هیښ پاتې شو وار او پار رانه خطا شو انیتانه نه وپوښتل ولې څه خبره ده ما ورته وویل داسې کار یې چې زموږ ژوند پای موندلی دا پلا داسې دنده راسپارل شوې چې کیدای شي خپل ژوند له لاسه ورکړو انیتا ژر راپاڅېده لیک یې له لاسه واخیست په لوستلو یې رنګ پیکه وتښتېده په وجود یې لړزه راغله ورو یې له ځان سره وویل خدای دې خوار کړه ګرینا موفه
په دې دند را سپارلو. هغه په کوټه کې تاو را تاو کېده، همدا خبره تکراروله. اخر مې ورته وویل، یعنی تا داسې له ځان سره وایي گریمانوف یې لا کوم دله دی؟ هغې سر وخوځاو، ما ته یې مخ را واړوه. ولې گریمانوف نه پیژنې؟ ما ورته وویل نه، هغه د کی جی بی د عملیاتو عمومي قمندان دی. دا کومې دندې چې موږ ته را سپارل کېږي دا ټولې د ده د کار دي. ولې د ټریننګ په دوره کې د تاکتیک درسونه نه راکول؟ هغه استاد چې په الوتکه کې د کینولو او په ځنګلونو کې د اکته کولو امر وکړ، هغه ډیر سخت سره کمونیست دی. کمونیستي بلا ورپسې. هغه په اصل کې یهودی دی. ما له هغه سره ډېرې شپې تیرې کړې. که له یوې خوا د مسلمانانو د نهضتونو د له منځه وړلو دنده په غاړه لري، له روسانو سره هم چندانې جوړ نه دی. کیدای شي چې روسانو ته هم سخته ضربه ورکړي. خیر، زه او ته یې په سخت خطر کې اچولی یو، خو څه وکړو؟ دنده دا کیدای شي چې صبرینا په دې لاره موږ سره مرسته وکړي، ځکه بله ورځ مې ترې واورېده چې زموږ مشران په دې نظر دي که دا سړی ژوندی وي تل به زموږ مخې ته لکه ازغۍ راشین کیږي، تر څو چې دی وي موږ به په هېڅکله آرامه ژوند ونه کړو. د موږ په اسلام او شریعت څه کار نشته، دا هر څه د خپل دایاشۍ لپاره کوو. له دې خبرو داسې ښکاري چې دا لومړی کس ټولو ته سردرد دی، دا باید هر رنګه چې کیږي له منځه ویسو. څو ورځې وروسته کور ته د پیسو بنډلونه او ځینې بمونه راورسېده. د دې شیانو د ساتلو لپاره ښه ځای زموږ کور دی، هل ځکه هلته څوک راتللی نه شو. د ګوندونو استخباراتي شبکې هلته نه شوې ګرځېدی. هلته شاوخوا پوځي جنرالانو تامونه پراته وه او دا کورونه د پوځیانو فامیلۍ وې. نو لاس په کار شو. څو ورځې سر په سر په فقیرآباد کې د حزب اسلامي د دفتر مخې ته ورتلم. هلته مې سیمه څارله، د دې لپاره چې څوک راباندې شکمن نه شي. یوه کاسۍ فوري کیمره مې راپیدا کړه. د دفتر د دروازې له مخې نه مې لږ راښکته ودروله. هلته به مهاجرین راتله چې به د راشن لپاره او چا به د کارت لپاره عکسونه اخیستل. څو ورځې مې سر په سر لیده چې حکمتیار په یو ځانګړي موټر کې راځي. د سرک لوري ته د ګراج دروازه ورته خلاصیږي، موټر هلته ودروي او خپله په یوه وړه دروازه دفتر ته ننوځي. کله کله په یو پوځي ورته موټر راته د دې ګراج سر جوخت په یو دراوه. دوه تنه به ترې راکوز شوه، دفتر ته لاړه. د یو ساعت نه پس به بیرته راووتل. په موټر کې به سپاره شو، یو نامعلوم لوري ته به تلل. بله ورځ مې د دې موټر یو عکس واخیسته. د موټر خرڅولو دوکانونو ته ورغلم. همداسې یو موټر مې له یو پاکستاني سره پیدا کړ، هغه مې وپیره. یو دوه ورځې مې وګرځاوه. بله ورځ مې د دریت بوته، هلته مې خپل ملګرو ته وسپاره تر څو په ډېر ښه توګه یې سره هغه له باروتو ډک کړي. په درې ورځو کې دا کار وشو. بیا مې ملګرو ته وویل دا څنګه تر پېښوره ورسوو. په ملګرو کې یو راته وویل دغلته د یوه پوځي افسر کور دی، د هغه موټر نشته، په کرایي موټر کیزي. سبا ته د هغه تک په وخت همدلته ولاړ اوسه. هغه چې په دې لاره تېرېده موږ به ورسره روغبړ وکړو، په کومه پلمه به یې ودروو، خبره به اوږده کړو تر څو په هغه ناوخته شي. بیا به ته خدای پامانۍ واخلئ. وبه یې وایي زه ډېر اړین کار لرم پېښور ته، زما ته رخصت راکړې، ناوخته کیږي. د خدای پامانۍ په وخت به درته ووایو. جی صاحب هم ځي، دا هم در سره بوزا چې دې په دې توګه به دا سړی په مخکې سیټ کې کینوي. دا سړی چې په موټر کې ناست وي هغه موټر په لاره کې ته نه تلاشي کیږي. سبا سهار نقشې سره سم د دوکان په مخ کې ودرېدم. ملګري هم راسره ولاړ وي. په خبرو چې له کوره ووت له هغه سره مو جوړ په خیر وکړ. په یوه پلمه مو ودراوه، خبره مو سره اوږده کړه. څه ناڅه له سړي سره آشنا شوم. دوی په خبرو وو چې ما خدای پاماني واخیسته هغوی اسارولم. اخر مې ورته وویل زما بیړه ده، پېښور کې څاړین کار لرم. د تګ په وخت ملګرو راته وویل چې زه یې صاحب هم در سره بوزه، ځکه دی تر پېښوره ځي او ته هم پېښور ته ځې. سړی مې له ځان سره کېناوه. ما خو پېښور وخوځېدم، چارې دې ښه وي، ښه د کار سړی و. په تلاشۍ کې هېڅ چا نه و درولم. ساعت پس مې صاحب په پېښور کې کوس کړ، خپله د کور په خوا راغلم. دا ورځ او شپه مې په کور کې تېره کړه. سبا سهار مې موټر واخیستې، د فقیرآباد په خوا وخوځېدم. د حکمتیار راتګ ته منتظر شوم. شیبه پس مې کتلې چې د حکمتیار موټر را ګراج ته ننووت. ما په چټکۍ سره موټر د ګراج مخې ته ودراوه، ترې کوز شوم. له بده مرغه د حکمتیار ساتونکو پرېنښود. موټر مې لږ اخوا کړ، خپله په بیړه ترې کوز شوم. تر څنګ کوڅې ته ننوتم. په دغه وخت کې یو قوي چاودنه وشوه. ما له دغه ځایه ځان وویسته. لږه شیبه پس بیرته په بدلو جامو کې راغلم. چاودنه ډېر ورانۍ کړی وه.
که ساعتون کې له منځه تللی و. ګراج ته هم تاوان رسېدلی و. یو ساعت وروسته مې کتلی چې حکمتیار د چارسدې هډې له خوا په خپل موټر کې راغی. لږ وروسته خبر شوم چې په هغه بل موټر کې یوازې موټروان و، حکمتیار یوې غونډې ته تللی و. یو سوزکی موټر راغی، په هغې کې کېناستم، د کور په خوا لاړم. په کور کې انیتا راته په انتظار و، د چاودنې ټوله کیسه یې وکړه. هغه راته وویل له یوې خوا موټر تا په خپل اخیستی، بله خوا د حرکت یو قمندان دې ضمانت کړی، که چیرې ته رسوا شي بیا دې خیر نشته. د څو ورځو لپاره ځان پټ کړه، دې ته اړ شوم تر څو قرار په کور کېنم، ځکه تر کور راته بل د امن ځای نه و. پوره 15 ورځې په کور کېناستم. په 16 ورځ انیتا سره بازار ته ووتم، د بازار چکر مې وواهه. د کور د اړتیا وړ اړین توکي مې راونیول. بیرته د کور په خوا راغلم. کله چې کور ته راورسېدم ګورم چې جنرال نیازي له یو بل جنرال سره د کور په خوا ولاړ دی. د هغوی سره مې روغبړ وکړه. راته یې وویل کوم خوا تللی وي. ما ورته د سودا او نورو توکو د اخیستو بهانه وکړه. انیتا دروازه راته پرانیسته، کور ته ننوتو. دوی مېلمستون ور مې پرانیسته. جنرال نیازی او بل جنرال راننوتل. هغوی ته مې چای راوړ، چای وڅکه. جنرال نیازی راته وویل د تیرې ورځې چاودنه چې د حکمتیار د دفتر مخې ته شوې، مسؤلیت یې ستا په غاړه لویدلی، ته هلته چا پیژندلی یې. خو ستا نیکمرغي دا وه چې د موټر نمبر پلیټ د پولیسو لاسته ورنغی. که هغه په لاس ورغلی وای نو ته غل وې. ما له ځان سره ځکه شکر ووی چې په آخره کې مې نمبر پلیټ له ځان سره راوړ، کنه دا غم به په ما وه. هغوی شیبه ناست و، رانه رخصت شو. په ما باندې ویره خپره شوه. انیتا سره مې وویل دا به ښه نه وي چې دا زه یو څو ورځې پرېږدو بل خوا لاړ شو. انیتا راته وویل دا به ډېره ښه وي چې ځانونه پټ کړو، خو دا کار څنګه وکړو؟ له ډېره سوچ وروسته دې پرېکړې ته ورسېدو چې ته به ځان ناروغه کړې، پلانۍ هسپتال ته به لاړ شي. هلته یو دوه ډاکټران زما انډیوالان دي، هغوی به پوه کړم چې د عملیاتو نظر ورکړي، او دا عملیات له کراچۍ نه پرته بل ځای نه کېږي. ډېر ژر لاس په کار شو. انیتا ځان ناروغه کړ. په څو ډاکټرانو مې وګرځوله، ښه نه شوه. اخیر مې جرنیلي روغتون ته بوتله. هلته یو دوه ورځې بستره وه. له ډاکټر شاهکار او ډاکټر عربي سره وغږېدم. شاهکار مې د دندې ملګری و. هغه مې پوه کړ چې پېښه بل څه ده. هغوی پوه شوه. یو څه نسخې معاینې او عکسونه یې په دوسیه کې کېښودل، رایې کړه. هغه مې واخیسته، مخ په کور وخوځېدم. کله چې کور ته راغلم جنرال راغلی و، د انیتا سره ناست و. هغه سره مې روغبړ وکړ، د بیمارۍ پوښتنه یې وکړه. ما چې کله دوسیه ورکړه سر یې وخوځه، ویې ویل دا خو یې د زړه وال لوی شوی، دا یو لوی عملیات اړتیا لري، څه ناڅه خطرناکه هم دی. زه اوس ځم، تاسې سبا ته مه خوځېږئ، زه چې راغلم بیا به لاړ شئ. په همدې وعدې له موږ رخصت شو. سبا سهار وختي بیرته راغی، چای راسره وڅکه. په یو پاکټ کې د پیسو بنډل او په بل پاکټ کې د کراچۍ لپاره د الوتکې ټکټونه و. دا یې راکړه. راته یې وویل نن غرمه په 11 بجو د پی آی الوتکه د پېښور له هوایي ډګر نه الوتنه کوي. تاسې به 10 بجې ځانونه ورورسوئ. که هلته بیا هم څه ستونزه وه، موږ په خدمت کې یو. په دې توګه له پېښور کراچۍ ته لاړم. هلته مې خپلو میلمنو او میلو چرتو ته زور ورکړه. میاشت مو هلته تیره کړه. وروسته له یوې میاشتې بیرته پېښور ته خپل کور ته راغلو. دا لومړی ځل و چې ما او انیتا یوه میاشت له دندې بهر تیره کړه. ما له دې سفر او آرام اوسېدونه مقاومتونه خبر کړی و. د وخت له تېرېدو سره موږ هم د خلکو له یاده وتلي و، ځکه هغه خبره زړه شوې وه. یوه شپه په کور کې ناستم، کتاب مې لوسته. د بی بی سي راډیو مې نیولې وه، د راغلو لیکونو پروګرام و. په دې کې بیا ما د مسکو نه د یوې پیغلې راغلي لیک خپور شو. هغه مې له شفر نه راویسته چې ما ته په کې امر شوی و بیرته خپلې دندې ته وګرځه. فعالیت دوام ورکړه. خبره مې انیتا سره شریکه کړه. هغې راته وویل له دې نه پس موږ راسان په عملیاتو کې ونډه نه اخلو، بلکې لارښوونه به کوو، کار به پیسو نه اخلو. د پردې تر شا به موږ یو. زموږ له کوره یوه کوڅه وړاندې د سوزکي یو موټروان و. هغه ډېر غریب و. د هغه له کورنۍ سره مو له پخوا پېژنده. میرمن خو یې هر وخت زموږ کور ته راتله. د انیتا خو لنډه جوړه شوې وه. هغه دا سوزکی په مزدورۍ ګرځاوه. په اصل کې د هغه د یو ګاونډي و. وخت نا وخت به موږ ورسره یو څه مرسته کوله. غریبانو خو ډېر د کار خلک و. بله ورځ یې ښځه بیماره شوه، د شیرپاو په روغتون کې بستر شوه. زه او انیتا به هر وخت پوښتنې ته ورتلو. د دوایي لپاره به مو یو څه نغدې پیسې ورکولې. په لږو شپو کې ښه شوه، کور ته راغله. کله چې خبر شو د پوښتنې لپاره کور ته ورغلو، هغوی ډېر خوښ شو. زموږ یې ډېر عزت وکړ. د سوزکي موټروان خو تر دې حده زموږ د احسان لاندې و چې ویل یې ستاسو لپاره اور ته هم وردانګم. موږ پوه شو چې سړی هر څه ته تیار دی. بله ورځ د موټروان میرمن د مکر راغلې وه.
د خپل د ژوند د سختو نه شکایت کړی و. انیتا ته زمینه برابره شوه، ورته یې ویلي و چې موږ به یو کار در وښیو، له هغې سره به ډېرې پیسې لاسته راوړې. ته دې له خاوند سره خبره شریکه کړه. کله چې زه کور ته راغلم، انیتا راته کیسه وکړه. ما ورته وویل بیا هم لږ پام کوه، له احتیاط نه کار اخله. په دې کې څو ورځې تېرې شوې. بله ورځ زه لاهور ته د څه کار لپاره لاړم. د څو ورځو نه پس چې بېرته کور ته راغلم، انیتا ډېره خوښه وه. ما ورنه د خوښۍ پوښتنه وکړه. هغې راته وویل کار وشو، موټروان هر څه ته تیار دی. زه ورسره په ښکاره وغږېدم. هغوی ومنله، 20,000 روپۍ مې ورکړې د دې پیسو په لیدلو. د ډېرې خوښۍ نه خاوند او مېرمنه غاړه غړۍ شوه. لاس په لاس په خوښۍ د کور په خوا وخوځېده. اوس نو پلان جوړ شو. سبا سهار په سوزکۍ کې کېناستو. په فقیر آباد کې د حزب دفتر ته ورغلو. ساحه مو ولیده، بیا یوه هوټل ته لاړو. غرمه مهال وه، پیښوري څپلی کباب مو راوغوښته. په خوراک مو پیل وکړ. په همدې وخت کې مې موټروان ته وویل څه فکر کوئ، پلان له کوم ځایه پیل کړو؟ موټروان هم ډېر هوښیار سړی و. هغه مړۍ تیره کړه. راته وویل آشنا، دا ډېره اسانه خبره ده، خو دا وایه چې نغدې څو دي. ما ورته وویل مړه، که مشر پکې مړ یا ټپي شي 10,00,000 روپۍ دي شوې، کینې په یوازې ډز سره هم 2,00,000 روپۍ دي. موټروان ډېر خوښ شو، ویې ویل